Aguja. Luna. Ah, sí. Xuxa. نن په دې خبره مې بیا را باندې سیرا کدای مو اواز د های سیکنډری د مو سکول ته درجه مې لو نشوا نو دا ته لوبه چې څومره دی سکول ولا را باندې نو بیا به مو مجبورن وزو احتجاج بکو هغه کې به مو د تور وړې کومي کمیټې مشرون مو بور سراو دا ور کې بر پسیوی طلبه او موبور سره احتجاج بکلکو او حکومت ملک تعلیم یافتوی اغا ترقی یافتوی هغه ملکونه ترقی کوي نو مو بیا یو ځلې اپیل کو پر زور مطالبه کو سموتا د خپل سمو د تور وړې کوم های سکول دا مو بلډینګ خمو کمپلیټ تا مکمل دا نور نو فنڈ ونا غوڑو صرف دا کول غوڑو سموتا دے ہائی اسکول سکون دا دے ہائی سیکنڈری درجا صرف روکی دا دیمو حکمات بالا نا ایمینے ایم پینا دا ایم پر زور مطلبا دا نن دیمو آخری یو میسیج دا چھتو تر سوال غوڑو تقریباً زبداوائن سا نن پا اٹھ نو دس گیارہ پرے دیمو دی جلسو پروگرامونه ای پوست کردی مو دی پی ٹی آئی تاریخ انصاف ساغن اچنگ را فارغ شو انشالا دا مو تو سو سر ودا کرو ودا را سمو بدا اسکول های سیکنڈری خو مخو دا کرو او انشالا دا ایمو یکین دا زدا بکی مو اسات زائکار مارا غلی دا دیمو دی علاقه او دی مستقبل ایوا غاٹا اساسا دا طالبینم چکم دی طلبا دا دیمو دی مشرے دے پارا یو غٹ مستقبل دا آندبو آندب سٹوڈنٹ نا آندب و طلبا ونا بخا انجنرون جوڑی گی خدر درون کو جوڑی گی آغا بچنگی جوڑی گی سکلا پا علاقے کے ایڈوکیشن می خد تعلیم می خو اسکولون می نو علب دا علاقہ او ملک او قوم با آغانا بات رکھے گئی سکلا ایڈوکیشن می تعلیم نوی نو آغا قوم اغا علاقہ ہس کل ہم ترقی نشی کوئے نو انشاءاللہ دا تو سو سر ایمو ادا دا کہ کل ہم ونشو نو مو با کمی کمی تی مشرون دا بدر سراو خبر پور احتجاج بدر سرکو انشاءاللہ غوڑ با حکومتنا او پر زور مطلبہ بکو دا دی مو حاک تا دا با مو تا دا حکومت رکی بیرا منانا مشکل رکی